کده پیښور وی اوسته یو استاد یو شاګرد معاشره کې خپل ځان تعلیم یافته و نه خو لیکم د دې مطلب دا دی چې دا اداره فیل ده پرون مشرانو چې کوم تقریرونه کول هغې بیا بیا دا خبره کوله چې پروس کالې مونږ احتجاج وکړو نو مونږ یې د هرې کوټې خلک راغی او مونږ یې ملاتړ وکړو سکرلی مونږ د یوې میاشت نه زیات احتجاج وکړو خو مونږ یې څوک رانغلو زه درته وایم چې د عمران خان دا یو احسان خو ومنی که نه عمران خان دا یو احسان ومنی چې دا ټولې درله په سرو درویو او د هغه د یارې تاسو نه راتلو نن عمران خان نشته نو تاسو له هیڅوک نه راځي دا هغه موقع ده چې عمران خان ستاسو ترډیشنل سیاستدانان وغورځول او یو نوی کارپوریت کلچر په سیاست کې انټروډیوس کړو پکار دي چې دا نور خلک ته زده کړه وکړي عمران خان به ټیکي یا به غلطي هغه سره زما سیاسي همدردي یا دښمني نشته خو دا ثابتوي چې دا سردار بابک دا امیر مقام دا اکرم دراني دا لیډران تا نه پروسته راتلل د هغه د یارې راتلو اوس به تاسو فیصله کوئ او دې معاشرې ته به وایئ بطورې استاز بطورې ایډمنسټریټر بطورې کلاسپور ملازم چې په میدان باندې ما سره کوم لیډر ولاړ دی استاز دا پیار نه دی چې دی به سرکونه بندوي دی به لرګي راوړي دروازې به ماتوي استاز دا کولی شي چې دا شاګرد ولم شي او په ملک کې افراتفریق ورکړي خو هغه ورځ پروفیسر جمیل ډېره قیمتي خبره کړې وه هغه وی چې په لټریچر کې هغه اتر هغه لیکوال د ټولو نه کم بخت لیکوال ګڼلی شي کم چې خپل آډینس د غم او د مړي په نیوز باندې خپل آډینس اټریکټ کوي نو استاز کم شاګرد استعمالی د خپل حقوقو د غوښتلو لپاره د افراتفری لپاره نو دا مونږ شرم ګڼو زموږ استاز کې او زموږ په ملازم کې دا کوالټي پکار ده چې مونږ خپل میسی دومره په ښکلې طریقه خلکو ته ورسوو څنګه چې تاسو ورسوو یوه میاشت هم تېره کړه خو افراتفری راغله نو وی د مکدی په خدای کزارا اوستا د مکدی په خدای کزارا اوستا چې په قبضه کې د مولا را اوستا او ما په جرا جرا خندا وختلا تا په خندا خندا جرا را اوستا او وی ما په جرا جرا خندا وختلا تا په خندا خندا جرا راوستا او وی سومره جنگلو ته دې اور ورته کو سومره جنگلو ته دې اور ورته کو چې خپل محل ته دې را راوستا زه د دې سټیج نه دی حکومت تا کله زمون گورنر دی که زمون چانسلر دی که زمون نور منسٹران او سیاستکاران دی د ټول نه اهم خبره دا ده چې زمونږ دا معاشره شریکه ده دا معاشره زمونږ شریکه ده د یو استاز که مازغه خراب شو او هغه غلط تربیت د دې شاګردانو وکړو نو هغه نقص نقصان چې کېږي هغه معاشره کې کېږي زما غلبه امریکې ته غلا بندوي زمون جرتی قاتل با امریکی تا و اندوستان تا جرتی قتل لنزی و دی معاشره که بدا جرمی نو که دو استاز که درو نشو استاز پا اخلاص بانده دا کوم جو رخو نکو
او کوم روانه معاشره جوړیږي هغه به زما او ستا د ټولو لپاره روانه معاشره وي. نو وزیر ګورنر حکومت دې دا نه ګڼي چې کله دا استاد خوار دی او دی به زما خپوله راځي نو زه به د حقوق منم ادروایز نو. دا معاشره زموږ شریکه ده. که زه په طور استاد وم کوشش کوم چې دا ګڼم چې خپل بچې په انفیر مینس باندې د معاشرې ته بطور ډاکټر یا بطور انجینیر لیږم د بل پخ په خر ختلی دی چې تا له به صحیح سړی رالیږي. زه به صحیح سړی معاشرې له ورکوم نو معاشره به ما له صحیح سرویس راکړي. دا معاشره زموږ شریکه ده. هیڅوک دې ځان بیل نه ګڼي چې کلې مونږ بیل یو او دلته به مونږ په انفیر مینس باندې کارونه کوو او زموږ معاشره به جوړیږي. نو مونږ به ټول خپل اخلاص او خپل حق ادا کوو نو معاشره به الله دې مونږ له صحیح ډاکټر او صحیح انجینیر راکړي. نو حکومت ته پکار دي چې نن خو په کې احساس نه و استاذ یوه میاشت یوه نیمه میاشت په دې میدان کیناست د احساس خاوند په دې ملک کې مونږ ونه لید. پکار وو چې دی راغلی وی او د استاذ سره ناست وی چې استاذ انتهایي درجې ته ونه رسي خو کم از کم را روان مستقبل کې دا سوچ وکړي چې که دا استاذ په دې طریقه خپل حق اخلي نو دې به د دې معاشرې تربیت څنګه کوي. آیا زه معاشرې ته ووایم چې خانې دا سپینې جامې دا تعلیم دا کوالیفیکیشن دا جمهوریت بکواس دی او په دې ملک کې د ټوپک د زور د بدماشۍ راج دی؟ استاد به دا ښیي خلکو ته. دا احتجاج ماته دا ثابتوي چې زما حکومت امن نه غواړي، زما حکومت تعلیم یافته لاره نه غواړي، زما حکومت افراد تفریح غواړي، نو زما خبره به اوري. دا د جهالت نه خره او تعذیب یافته قوم نه خره.